پاک دادویم دا کالا منتا نصیب کی وردی اوسو نعمتن شکر بادا کیا ہمیشہ اول شکر پدے چی خدا ساروینو پیدا کرد که غویان وی که میخی وی که مرغی وی که ٹپسان وی که آرغان وی من پخپل ازان انسان کرده که دا خدا کردی خدا کردی که ٹپسان خروی چندخان وی ناول شکر با پدیو چی خدا انسانان پیدا کرده بے خدا پی انسانانو کی مسلمان کور کے پیدا کری کہ من یہودیانو کے کہ من ہندوانو کے کہ من پا انگریزانو کے کہ من پا چینیانو کے کہ من پا روسیانو کے نو خدا من سرد احسان کردے چی دا مسلمان پا کور کے الحمدللہ او دا بار وقت احساس کوئے گورزان سوا او شکر با پیدا کر دا لوی احسان بے پا مسلمان کے دا حضور پاک پا کل امت کی پیدا کری والحمدللہ دیکھ مسلمانان خدا آدم علیہ السلام دا زمانے نا شروع دے او پیغمبران امراغنی دے او دا غی امتون امراغنی دے زمون پیغمبر زمون دا عقیدہ دا چھر ٹھولو پیغمبران سردار دے او ورد او زمون امت دا ٹھولو امتونو سرداران دے او ورد خدای پا آخر کی راوستی دی زمون حیا پر دے ساتلے دے منگے دا خلق دا پارا عبرت کرنی او نور قومون زمون دا پارا عبرت کرنی زاغین عبرت والے خو پا جنت کی با دا دعا و جہان دا سردار وینا مطابق دا امت با مخکیزی الحمدللہ سڑی با دا شکر ادا کئی چی خدای پاک دا حضور پاک پا امت کی پیدا کری بے با دا شکر ادا کئی چی شکر دی پاک لاروی چی کم با دی حضور پاک او صحابہ کرام تیر شیر الحمدللہ دا سلور والا مذہب دا اہل سنت والجماعت دا صحابہ و کرام و پلار دی او دا آل رسول مبارک پلار دی کمنگا نور و فرقو کی اہل سنت والجماعت مانا دا سنت دا حضور پاک طریقی تا ہوئی او جماعت ڈلی تا ہوئی دا صحابہ و کرام نو آغا عقیدہ او آغا عمل او آکر ٹک تا منگی دیر کمزوری دی خود طریقہ مانا دا چی دا دوار جہان دا سردار دا او دا صحابہ و کرام دا خدای دن پا دی جندم نصیب کی او مرگم نصیب کی که من سبل سبل آئی گوار انسان تاقل ہدایت نشکو دلے دادا خدای فضل دی موسرا نپا کالو جنو ہدایت تے نپا ممبرو ہدایت تے نپا صدارت و وزارت ہدایت تے ن پا پیسو ملوی دادا خدای احسان سمرا کالو جنو دی امریکہ کی اور سمرہ ممبران دے وزیران دے زمین ملکی چیدے دن نم نے دکھا ما سمرہ لوی خلق بھئی مالدار چاہی منزم نے پی گئے میں شکر دے چی خدا پاک آہت زکا صحابہ کرام دے حضور پاک دے مجلس خلق اور دے دوار و جہان دے سردار پا خبر اگوی پیدر اور خدا اول اگوی طرح لے گلے چی سنگ دے خپل پیغمبرم دا عقیدہ دا چی آنگا در طول پیغمبران و سردار دے نو آغا سر چی در کمشی نسبتی عقیبم دا عقیده لره ددوار جہان و سردار کتاب در طول کتابون و سردار دے الحمدللہ ددوار جہان و سردار امت در طول امتون و سردار دے الحمدللہ ددوار جہان و سردار اصحابان در طول پیغمبران و اصحابان و سرداران دی الحمدللہ در دوار جہان و سردار اولاد مبارک آل رسول در طول پیغمبران و اولاد سرداران دی الحمدللہ در اغد وطن زمک در طول زمک سردار در اغد وطن گرون در طول گرون سرداران دی در اغد هر شی
قسم نے کا غصبی داغ وطن یاد کے آو پیشوگان یاد کے آو حیوانات یاد کے من تب ورت العزت پا نظر گورے چدا دا ہر وطن نخکولی سی تا با دی عقیدہ کہ یو سڑی دا دوار جہان سردار خپل سردار گنی تو صحابوں تے سپک گوری یا بیبیان تے سپک گوری یا اولاد تے سپک گوری یا وطن تے سپک گوری یا طریقی تے سپک گوری یا قانون تے سپک گوری یا کتاب تے سپک گوری نا بسنگا مسلمانی آدھے بسنگا دے پیغمبر بیمانی نا اول بدا شکر ادا کرے چھ خدا انسانان پیدا کرو زناور نہیں بے پہ انسانانو کی مسلمان خدا پیدا کرو اندوانو کنی دنیا و آخرت بم غرکو واتا بم سجدے کولے آدھا واہ میں تیازی بم سکرے انگریزان دیو انسان تا دخلے ریوے یہودیان دیو دا دنیا دا ٹول و فساد دنو لجڑا یہود دی او سازشی قوم دی ہر ملک چی گڑ بڑ پیدا کئی نیکی بدا یہود لاسی فرقی چی پیدا کئی پو مسلمانانو کی اختلاف چی پیدا کئی قومنو کی جگڑ اکثر دا یہود سازش دی دا یو سازشی قوم دی دا مکر دی پدی والی شوی دی دیر زلا دو زلا دو بادشانو تبا کڑی دی خو بے مقر نزاجی دا سر مزاجی زکر دا سر چاگیوی من دخده خصوصی خلقی نو یهود خپل مذہب نخورای عیسائیان خورای اندوان خورای ار قوم خورای یهودی خپل مذہب نخورای دا قرآن شروع کی بیان وقالت الیهود نحن ابناء الله و احباؤه یهودیان وی من دخده زامنی او دخده خصوصی دوستانی ناوی دا عزت صرف زمونگا دے نبل سلی یهودی کئی نا کہ زان تو ارتویز اس طرح مذہب اختیاروں تا تبار میں حقوق نظر کر ردی و جن دیلے گا حمال دار ترین او سازشی قوم دے نو دا بے شکر دے چی یهودیان نیو دنیا و آخرت با مغرق شکر دی چی خادیانان نیو دانیو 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 پا بلا بوڑی دنیو آگا طریقم دا چکم مانده او دی مانده عام مسلمانان دی الحمدللہ و مخدز مکی دی وقتی یو عرب پینزه دی شکروڑا بادی دا او عام دا عرب نزیاتا یو عرب شل کروڑا دا اہل سنت والجماعت دی دا سلور وارو مذہب و خلق الحمدللہ یوازی زمان دا مذہب حنفی پینزا تیا کروڑا دی پا مختز مکی او دا نور دلی اخوا دے خوا دا فلان کی دا فلان کی دا لگ لگ دی چا یو نمی خیزان لچا بن نمی خیزان نو شکر و باسے چا عام مسلمانان پا کمتر یو گاڑی چا روانی پاگی اولیاء علماء صالحین بادشاہ تیری شوی او گاڑی دا امن پلا روانی اگی سر او سے گا غلط فرقو تلاس نگه کنی غرق بس نو منگ پا دی فخر کو چه خدا پاک پا آل سنت والجماعت کی پیدا کرو تاسوی الحمدلل بیدا کال سر می در تووی چه دا محرم نا اسلامی کال شروع کی گی زکا دی وطن کے خلق انگریزی کال پی جنی دا اسلام کال نا پی جنی زکا زمون لیم دیم دخپلو دا انگریزان وقا نیکانو پس دے خلق روان کرد موخو نا دیکھوی موخو بدیش چه خدا خپل دین دا کرده ده نو دین یوازی ده منز نم نده دا پورا نظام ده تو پاگه فخر که او شکر بادا که انا لله و انا الیه راجعون دو چه دا کم سڑوی نم چه کوٹ پتیونی اچھولی و دل تیلا که دونم دکڑی نو قدرت دا خدا ده زمان بدیشی زم تعالی خدای یو دین در کرده یو معاشره در کرده دا سکه پا دیگه سشیده لکه این دل تدوان نکنه سه چلو شو
یا دا پرائیویٹ سکولوں باز پالک باندھے تو اور تجربہ ہے کہ جامع والا بدلے, جامع والا بدل کی, تہذیب والا بدل کی, سڑتوب والا بدل کی, ناغذین تدو غرضی چی مستقبل گورے پدق جامع کرے آن پدق شکل کرے دا والے یو انگریز تا جامع پدکنے پر مالے ہو سڑے را انٹرنیٹ پر تو ہوئے دائے کی ماہر بو یہ پہ انٹرنیٹ سے دنیا سارا خبر کو نو دیر انگریزان نہ تا زمون پہ غمبر تا کنزلو کی اور زمون کتاب تا کنزلو کی اور مسلمان تا کنزلو کی نو زمبر تا کنزلو کو نو داروارا کنا مائنا دا کنزلو جواب پا کنزلو نشتا پہ اسلام کی کنزل کئی ورتوے کنزل خوش خبر نما ستا پزل کی سے شکی سے دلیلی سے شبئی نو آخر آتا ہوا ہے سڑے کنزل کی خلے پا کنزل من اگڑی دی کتا تا کنزل کئی ام خلے وی ولا تسب اللذین ادون من دون اللہ فیا سب اللہ حبا بغیر علم آگا کافران چستا خلے تا کنزل کئی تبور نکے کنزلو کنزل خصوصی ہے نا کنزل خود اقام خل سے لکھا دی ادا جذباتی ناغا ٹھول دغا دی جذباتی آن شوی دی دا امریکی وارا دا برطانی وینا کنزل ایک ایمائنا اور تو ایک اس شبا دی زمان مذہب کی یا سا خبر ہے نو راتو ہوا ہے جو جوابی در وی خیو شبی را بانے دا اکڑا مانا رخبل موضوع پاتی چو خودت بخین جو گورا مسلمانان دا دو خود اجازت کے ما ورطوے دا ہو اسلام دا حقوق بشری و حافظ دے ساتن اکڑے دا تا خبر دنیا کی دا سڑو پیدا وار سمرا دے دا خود دا دنیا باہر ملک خود زیادی دے پاکستان کے 55 لاکھ خود زیادی دے اور پا ٹول ایشیا کی اول اس کروڑا خود زیاد دنیا کی یو ملک تی جرمنی چی دا خود نسبت پا کیا برابر دی یا لگ کم یا واہ دی وقت کی پا دنیا کی پا یو گینٹا کی شپگی زر خلق پیدا کی او اتل زر مری 8000 فی گینٹا با رفتار باندے دنیا پا زیادے دو دا خود پیدا زیاد تی دا سڑو پا نسبت ہر کور کی مسم نے داخذی او طرف تو اترا ہوئے سڑی پیو کلی کی چی خذ زیادی نہیں کرو پاکستان کی دوی اگر سرکاری تعداد شمار 48% سڑی او 52% خذی دی او پا ہر اصلو کی سلو خذ زیادی دا سرکاری وی نا نو دا خودو دا سڑو مر زیاد زکا پا حادثاتو کی پا جنگونو کی پا قتلونو کی دی افغانستان کی سوک ملوشو عام سڑی منی نی خوز پاتی شو پیراب کی سکھ منی شو فلسطین کی سکھ منی شو جنگونو کی سکھ منی نو دا سڑو پیدایش کم دے دا خوز زیاد دا سڑو مرگ زیاد دے دا خوز کم خوز کی خودے پاکتا سی دا برداشت ما دے خیرا سی دا مارا سی نا کمی متاثر رکی گی یاوان لادوان دریوان خضر پیزو سلوی سکالو تچور اسی گی اولاد بے بن گی او دا سڑی خواہشی سما اولاد دوشی نورو نو دا خضر چی دا پیزو سلوی سکالا پس دا خضر پریدی او بلو کی او کنا دے ور سر دوانی زڑا کڑی دا دا دی مو یا بلا دی مو کی او دوارو تا دے پیو نظر گوری دا درے سلورم دا چی خضر کی شنطوب زیاد تے دا سڑو پا نسبت خود کے دا اولاد دا نکے دو دا غزیات امکان فی سڑو پی کر یو سڑی جینے خضا اکڑا درے سلور کالا پنزے کالا ور سر تیر کا اولاد نروڑی نو دا خضا چی دا خضا پری دی او کا دا خضا چی دا خضا دیم بی بلا خضا مزان لاؤ دا دی زیادی خود علاج بسو شل سڑی و دیرش خضی وے
شل خزه خزه شلو سړو سره حواله شي دا لاسو خزه علاج بسو دا شریعت د دې زیاتی خزه جون تک تللی دي جنا که ضرورت دې د مخزه او که خدای ورته او پیاو نظر ګوره او که انصاف نشي کولو نو بیا منکه دا نه وای چې کوي دي ارسو خدا کول یو اجازت دی دوی خو نه دي خبر انگریزانو که خوزه نازی آتا دا خزمو که چپ شالکا نال تا خویا و خزمی و لسو سر تعلق دی زمون بین خدا عزت دی دا حیا دی من که دین که خوزه نا بنده دا نو دا دی زیادی خوزه علاج بسو نو دا خزه چی یو کنس یو خاون دی شید شی و دوان خزه دی پادشو او تیم نکه دا غی رزق بکم دیگ دا غی طبی تقاضا بسنگا پیدا کیگی دا غی حیا عزت پچا جوڑا دا نو اسلام خو احسان کرده آچه سوک یا وقت خزه که انگریزان یهودیان ال دا غی دا نور خزو غیر قانونی خزه ساتلی شی سڑی خزه ساتلی شی او خزه سڑی ساتلی شی مال تا خدا دروازه کلاو دا نمی دا یوی خزی و کئی پکی لسو سره کن کرو کشلو سره کن نو چه پیشو سره ما دا قشان چه دن پا انترنیت تا پوسو کی ور تاوی شریعت دا دی زیادی خوزو همدردی کنه دا احسان کنه دا او حقوقی دا اولی خزی پشان کنه دا که دا نمی دا دی زیادی خوزو علاج بسو دی بزنا کولا د دې طبي خواهشات به چا پوره کړو د دې د ژوند به چا پوره کړو او اسلام کې چې خود سره کوم احسان دی دا په یو دنیا کې نشته هر قوم ښځې ته به یې نوکري به کوي او ته به هم نوکرې موږ وایو نه ته کور کیا ستا ټوله ذمواري په سړي ده ښځه چې نوکرۍ له ووتله بال بچ به ونه څوک ساتي ترکاری بولا سب پخای او خزا چی پردی سڑی سرا ناس تی دوارو سر سنت برابر کردی او دین پکینی ندا خزا عزت محفوظ پاتی کی گی او رو پنبد یوزه کی گی او خزا با محفوظی قسم دی دل تا مسلمانانو خبر ما ترازی چیز تو بیو باسم دا چی چا خزا اخ کده یوزن نو اسلام خدا عزت دم ده نو دی پوری مرتبی چی خلق انگریزانو کال پیجنی دی اسلام کال نپیجنی دی اسلام کال دا محرم نشورو کی دا دی میاستی دا سر با الحمدللہ دا دا کمی زمانی نشورو شوی دا عمر فاروق بادشی وا نو خطون و فرامین چی بتلل آئی که با تاریخ میاش لکل که دا و بس سن با پکینو نو سن سترہ ہجری و یعنی او لسم کالو دا اگر بادشے ویم کالو یاد ریم نو دا مشاران راہن کڑن وی زمون کال نشتا پا اسلام کے منگ آخر خپل سن دکن دینا شروع نو مشورا و مشاران ناسو چاوی دا دوارو جهانو دا سردار دا پیدایش نا بے شروع اگوی ندا دا عیسایانو سر مشابهت دے منگ دا پردی دین سر مشابهت نکو اگوی خپل دا عیسی علیہ السلام دا پیدا کی دو پا حساب سن عیسوی شروع کرده نو منگ دا سے نکو انگریزانو مشابهت نکو چی سڑے پا خپل دین فخر کئی اگتار شیخ پا درون خکاری او چه سڑی پا خپل دین فخر نکی دی سپکوی دا خلقو پا نظر کی نقلی بیزو بیشاوی دا دوارو جهان دا سردار وفات یو دویا واقعا دا وفات دا خپل سن شروع وینا اسلام کی دا ماتم او دا مرگ یادور لی دوبارا دریو رزو پوری دا یو شهید دا یو مرگ اجازت دی بیانیشتا من دی دا پارا پیدوی چی جاڑو با پا پردی مڑی یا پا یو شهید کنا عمل بکو
جهاد بکو دین بخوارو یو شهید شهید شنو ٹھیک تا شهید شو آغا خدا خدای پاک مقبول شو لار نوز با پاگا جانو بہادر قومنا ماتمو ننگئی نجڑاگا آنگئی وی ماتم پا اسلام کے بندے دا دیو جنما تاسو تسوز نویلی دن پا جمعو کے چی یو مڑیم پا کلی کشوی یو زر ورگلی ہے بیا بنو آردے بیت ماتم جوڑے پاس یو زر من خطول لوانی چاٹھے کان رشتے دا لگ سات دا پار را گلیو زمان دا پیدا کی دو نمخ کی لکو نا کالا تیر شوی دی او زمان دا مرگ نا پاس بم لکو نا کالی مثلا دا خدای پاکار لگ وقت لا خدای را لے گلیو نا پخپل اختیار را گلیو نا پخپل اختیار واپس زو نو دا پا جڑا کان جڑا پخپل عمل پاکار را چا خدا عزد سل پیدا کرد مگا ما کردی دی کنا او زمان مخ کی اوروی پڑو را روان دی خبر کے بس زان لے کہ زما فخی کے زمانے فخ اول بم بچی کن دے تبور دے وی انا کے خلق تلوار کے نو جڑا ہو پتی پکار دے چھتا ہے زما مستقبل اگر وی عمر را روان دے اگا میں خراب نش او خاتمہ وی پس ایمان ش گمراہ نش حرام من نش پبے زتے من نش دیکھا تمہارا خوبتہ نہ نہیں پبا مالو زی پا دریابن پروزے سوازے پا بیزا تیمرے نا تب دا دا خدای نا بدا غوار چی خدا دا حیاء دا عزق و ایم چی او سڑی منشی او پخپل کٹ بسترا او خپل خاندان پخپل لاس دفن کی شکر دیو باسی چی خدا اتلل خواسی دا نو عمر سے وینا اسلام کی ماتم نشتا جڑا نشتا دا ٹول ناس تو علی سے عثمان سے دا مشران سا بے وی اخر سے نہ شروع کو وی اسلام کی لیا واقعہ دا ہجرت تا دا دوار جہان دا سردار زکا دا مکی نراغی پا مدینی تا او دا اسلام دا حکومت بنیاد جوڑ شو او یو مرکز ور تا حاصل شو یو جبہا او دا غین پس جہادو نے شروع کری دی نو ہجرت بیا قصر دا ہجرت نا بشورو کو بیڑی رکھا نو دا ہجرت نا شورو شو حضور پاک وفات کی دے لسم کال دا ہجرت نو دا مودا دا غوا سن سطر ہجری وا پی دا دینا با پس ہجرت لکے سن سطر اٹھارا انیس بیس نو دا دا ہجرت کال زمونگا الحمدللہ چونکہ ہجرت شورو شوی دا محرم نو دا دوانو جہان و سردار با دا حج رزو کی دے لگ لگو خلق و سرم ملاوی دو آغیت بے دعوت دا اسلام برکو تبلیغ نو پا دے دیا اللہ سم کال شاگال تا دیا اللہ سم کالو دا مدینه خلق تلو او دل دا مسلمانان دیر شیو ناوی ورتوی دا لوی کچا حج کری اغلوی شیطان چی دی جمرت الاقما اغی سرخی طرف تا یو زید دیوال تیرا تاو دی ناوی ورتوی خورما پا مکہ مکرما کی خود دین نشی خورو دی طول ستا دشمنان دی او دا مرک پا دغا کی دی تر عززم وطن تا وی خزز بخپل تر سر سلوک موسال نراولا سبا دشپی برا غنڈے گئے تاسو نو دا غلوی جمرا چی دا دا غین خی طرف ترا غنش دشپی او عباس سے برا دے عباس لا مسلمان نو آغا وقت و هم دردو عباس سے پاس ہے وی تاسو سو اے زمان دار وارزان سر بوزے وی او قربان وی اسے نچے بوزے بے دشمن ورتا تکلیف نہ رسا دل تا اگر چې مون په دی باندې نه راوړې خو زمون د خاندان د وجه نه دته سوک سن شي ویلې نور مسلمانان ته تکلیف نہ رسای خو پیغمبر علیه السلام خپل خاندان او چت دی او عزت من دی نو زمون د وجه نه ورته سن شي ویلې نو اسه نه چې بویز یو به سال لیم داد نشه کوله وی سب داسې حفاظت به کو لکه سړی چې د خپل بچو د خود حفاظت کوي خپل بچی تا سو پریدی سو خط تشبیح اکلا خپل خود تا سو پریدی سو ویچی سنگ دا خپلو بچو حفاظت کو او دا خپلو خودو حفاظت کو دا قشان بده دا حفاظت کو وی وعده دا وی او وعده دا ای خده رخت مشوره و شو دا پا آخری دیال لسم کال چه آینده محرم شروع شو
زور پای صحابه ته په مزه مزه زه یو قسمت ودرید لا با یعنی ذو الحجه کې وشو دا خبر دلو اختر میاش که زکه ذو الحجه کې حجی نو چې میاش راو خطه دا ذو الحجه روزی پورا شده محرم میاش راو خطه نو زور پاک صحابه تو یو او کافران پا دی گزموسی پیشی بی جناب مسلمانان نو روزی نو دود و دره دی غلی غلی بواتل او اگوی زبا پا آخر که درزن تاسو در نو چه طولی ختم کرد او من سیب چه وطن او زخو یوازن زان سر اصدر اولی تواف و کردیر بحادر روز رو بریت این پریخیو او سر ایم قطع او داده ویختونی و داسترگی قطع قطع وی کسوخ پل خز کنده کول واری او زامن یتیمان کول واری نو زداده روان محجرت تمال ده مخیل راش ما ده سوک منک ایچیاس نشوه یو صحابی ده مصاب ابن عمیر اگر تخخم ده ده حضرت حمزه سر دیر مال دا او دمرا مالدار چی روزانا بے جوڑا بدلو راس خاندان کافران دین پرے خو وی غار سستا شکما پرے دو وی نا وی دا جامین در تاو باسم خود دمرا سرا کے چی زما پی پر دراش نی او دب ہو رے اکت لے یونے لنگ وو یونے سادر وو او عرصی وقت بی عرص سستا شکما خدای پاک دادو و آخیت اشارم کرده دوی ما پارکی و من الناسی مئی شری نفس ابتغا مرضات اللہ واللہ روح بالعباد بازی دا خدای دا سی بندگ او قد حضور پاک سر نزده و لارو نو کافران آوازو کده نبی کریم نمی واشد چا غشید شو نو صحابو کرام و جلون ما نهی بطرا نو آغال تخفت حضرت حمزه سر حضرت حمزه جدا خبر کرے او دے دسر یو بل صحابی مخخت نو دو قبرون مخامخ کر او نور اخوا قلا کر نوی حجرت یو بیو واقع انا زمون کال با دا حجرت نشورو وی نو زمون کال دا اسلام دا محرم نشورو دے الحمدللہ بے محرم کی دا عشوری یو رد و بختاورا عشورا ما لسم رد دا لسم شپیر وست عربی که شپا مخ کی آواز رستی لکه من گوی نن دا جمعه رز دکنه نبیگان دا خالی شپا دا انگریزان دیتا دا جمعه شپا وی ای دا دول سو بجون پس تاریخ شروع گئی او پا اسلام که ما خام بانگ سر تاریخ بدلیگی کچه عربو کلی دلی مدینه منوره که چونکه اسلامی تاریخ چلیگی نو ال تا بانگ چه ما خام وی دول سو بجی بی نو بانگ سر تاریخ بدلیگی نو چه سو واقعات دا ماخام نفس کی گی آقا پا دی دیم تاریخ کی صحبی گی داشت پا دا آقایم دار وزی سر لگی نو لیلت العاشورا مانا دا لسم شپی وست نو داشت پا تیر لسم دا و دا وزد دا بخت اورا دا خوشحاله وزو زکر دا دوار جهان و سردار مدینی منوری تراغ نا پا خپل بارفات کی راغ ربیو الاول کی نو چه بلکا اللہ شورا لالا دی طول یهودیان من پا مدینہ کی اسید البازارون دا غیو بانیا قوم دری قومون اسید پا مدینہ کی او شرارتون بے مسلمانان ترسو بے دری وڑا خود رسو و زلیل اوخ کی دی بنی قینقا دن نا پخار کی اسید دا زرگرے دکانو او بن نزید قبا طرف تا اسید دا خجر باونو او بنی قریزه یو شپک میلخ داس قطب طرف تا او نورخاته طرف تا و سیدل او دا کافران با غیر آوستل دا غیر پسازش برات دی بار پس غلی لار منگ بدل دادر کو منگ بدل زکر پخپل لگو بل بی ایمان خلق و ایمان خوبا جهاد پر دی کی گی چه زمان جن کز شید شمان زمان رست جن دا دین علا دی دی مسلمان خدا عقیده دا مسلمان دا مرگ دا نیریگی دا خدای پلار او دا چی سو آخرت نمانی دا دی تیزن قومی انگریز دی تیزن دی امریکی وار دا یقینو لره دا چی سمر جنگ کینو انسان بنیست مالی زرائی بمونا ویتم بمونا
ځکه دا مرګ نه ډېر سخت یریږي چې سړي دا عقیده چې بس ختم شي هندو د مرګ نه سخت یریږي چینی یریږي روسی یریږي بغیر د مسلمان نه دې وجهنې د امریکا اوس دې وخت د یهودي نه نه یریږي ځکه یهودي ورسره جنګ نه کوي هندو نه نه یریږي چینی نه یریږي روس نه یریږي روسیې ختم کړو سې مسلمان مخکې رې چې دا خو یو لوی طاقت دی او د دوی دا یقین دی چې جهاد یو فرض دی او د دې نه پس یو لوی ژوند را روان دی نو دوی یریږي یقین نه چې ډېر ډرپو قوم دی نو د دې نه هجرت نه شروع شو نو د عاشورې ورځ چې راغه حضور پاک یهودو لیدل چې روژې نیوله حضور پاک به روژې نیوله په مکه مکرمه کې خو په عاشورې پرز به هغوی بیت الله شریف ته غلاف اچوه ځکه دا معزز ورځ وه او لسو پیغمبرانو واقعات شوي دي په دې ورځ کې نو د خوشحالۍ ورځ وه د عزت نو چې مدینې ته راغی یهودو حجم وایي څه چل تاسو ولې روژې نیسئ په دې ورځ خدای پاک فرعون سره د لښکرو تباه کړی دی او موسی علیه السلام او د هغه قوم خدای پاک د دریاب نه صحیح سالم روغ مخکلی دی خو دا قرآن شریف کې بیان او قرآن شریف کې ورځ نه ده ذکر نو یې مونږ په خوشحالۍ کې مناوو او شکر ادا کوو چې موسی علیه السلام سره د مسلمان قوم نه خدای پاک صحیح سالم وکړ او د هغې دشمنۍ تباه کړ نو حضور مبارک وی موسی علیہ السلام خو زما ورور دی پیغمبر دی چې تاسو د هغه په عزت او په خوشحالۍ کې ورځ مناوئ مونږ یې مناو نو صحابو ته وی روژه نیسئ په هغه وخت کې رمضان نو فرض بیا بل کال رمضان فرض شو او عاشوره وی که نیسئ که نه نیسئ ستاسو خوښه نو حضور به بیا همیشه یو ورځ د عاشورې ورځ روژه نیوله بیا په آخري ورځ آخري کار ویانه که زه بل کاله جم دې پاتې شم نو یو ورځ به ورسره مخکې نیسم یا یو ورځ وروستو چې د یهودو سره مشابهت رانشي نو بل کاله وفات شو نو اوس به حکم داری چې د عاشورې ورځ ثواب لري خدای پاک پرې د یو کار ګناهونه معاف کړئ خو ښه دا ده چې یو ورځ ورسره سړی مخکې ونیسي یا یو ورځ وروستو ونیسي چې د یهودو هغه مشابهت زمونږ دین د غیر قوم مشابهت نه خوښوي مونږ له خدای یو کتاب را کړی دی یو پیغمبر را کړی دی یو معاشره را کړی ده یو دین را کړی دی یو اخلاق نه مونږ پردي قومونه څه کوو چې کوم سړی بل ته پسخېږي نو دې خپل دین سپک ګڼئ چې تا ته خپله جامه او خپل تعظیب ښه ښکاري ده بل چا څه کوي او چې ته ورته پسخېږي او خوله کې دې لاړې راځي او مطلب دا دی چې ته هم دغه شان چوهاوې نو بیا دا مسلمانې دی ولې په مسلمانه په ما ته چې څوک دا ته رښتیا وایي دا د ودونو خدای چې په انګریزۍ کې چې چاپ کړي زما ډېر بدې شي زه یم یو ځناوره ستا خپله ژبه نشته ستا خپل تهذیب نشته د انګریزانو دومره غلامې چې د واده ختم پښتو کې دي که او ځان ته به پښتون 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 وایي د پښتون په لفظ بس ستړي کېږي نه او دا واده دعوت نامه په انګریزۍ کې چاپ کړي د ناوره تعالی خدای خپله ژبه درکړې ده خپل تهذیب یې درکړې دی نو په دې خپل شي فکر کوه نو د عاشورې ورځ په اسلام کې د ماتم ورځ نه ده اتفاقا یو شپېته کاله پس یعنی 61 هجري کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنه واقع او شعب پکې شهید شو نو د مسلمانانو د حکومتونو دا خیال دی چې دا عاشوره جوړې ده حضرت حسین د وجه نه ده نه حضرت حسین په عاشورا کې شهید شوی دی عاشورا خو د مخکې نه ورځ را روانه لکه د اختر وځي او یو واقعه پکې وشي مرګ پکې وشي نو زموږ په اسلام کې ماتمونه کور نه دي دا جګړې ولې جوړېږي که چاته ووایې عقل پکې نشته یعنی ما یو ځل یو ګورنر ته ویلي وو هغه اوس نشته مړ دی چې هر قوم خپل عبادت کې خپل عبادت خانو کې دی کوي اسلام د چا په مذهب کې دخل نه کوي خو په دوکانونه په خلکو بندول روزګار پې بندول ټانګې پې بندول وږي باندې وږي دا څه خبره ده سړی غم کوي اول خو شهیدان خو یوه د حضرت حسین نه قربان شم هغه شهید نه دی د اسلام تاریخ خو د شهیدانو نه ډک دی
نو په چا چا به جمار ته جوړ مونږ پرې ټول خفه یو خو شوې دی حضرت علي شهید شوي دی عمر صاحب شهید شوي دی زمونږ ټول د سر ګلونه دي او بعضې پکې بې سپکې خبرې وکړي داسې خلقو ته ځان ښي لکه د مسلمانانو حضرت حسین وجلی دی العیاذ بالله علیک مونږ د هغه سپي ته هم د قدر په نظر ګورو ځکه چې آل رسول چې سړي خپل پیغمبر سره محبت وي خو د هغه اولاد سره به یې محبت وي زه هم د هغه د وطن سپین مونږ ته عزت مند او د هغه د وطن پیشوګان هم خو داس خو څه شی نه دی که سړی خامخا جړا کوي نو دا نور شهیدان منې نه تاسو دا نور چې شهیدان کوي یا که کوې ټیک ته بام باڼه کې کوې یا په یو سیند غاڼې ته وځې یا چمن کې نو فساد سپایان ودرېږي او خلق ودرېږي نو هغه د فساد هغه منشه ختم کې وی کوې خپلو ځینو کې کوې نو اس بني خدایان درې د چا په امام باڼه ورتل د چا په چرچ ورتل د چا په عبادتخانه دا د مسلمان کار نه دی او نه اسلام د دې اجازت کوي هر مذهب والا چې په وطن د اسلام کې اوسېږي د هغه وینه د هغه عزت د هغه مال د هغه ښځه لکه د مسلمان په شان عزتمند ده نه به په مال ورځې نه به په عزت ورځې نه به په جان ورځې هغه مستامن دی اهل ذمه دی که سخ هندوی که سخ سیکی که سخ بل څه بلی ته به ورته څه نه نه د چا په عبادتخانه دا د مجرمانو کار دی او زما دا یقین دی بعض یهودي سازشونه یي د هندوانو سازشونه یي دا ګډبړ پیدا کوي نو دا ګډبړ علاج دوه قسمه دی او دا موږ حکومتونو ته وایي خو خدای دې پکې عقل پیدا کړي اول خدا چې د هر چا عبادت خپلو عبادتخانو پورې خاص کړي یا بار بل چاته تکلیف مراسا ہے زدری جلوسون مذہبی جلوس پنم که بارا فات کی کئی او که پاشورا کی کئی دا دوارا خنو دی نا دا غی حکم را خلی نا دا دی دا فرض دی که واجب دی که سنت دی که مستعب دی سجن اس حکم نشتا مز کوا زکاة بر کوا حج کوا جہاد کوا جلوس شی دا جلوس والا دا خیالی چی بس اسم کوا خوچ جلوس دیو که بس خلاس شو دا کراچی والا د بعض قبائل روجه ده کراچی کې ډېر خلک روجې نه نیسي خو روجه ماتي وخت کې به قسمه قسمه سیزونه یخي او دې مار به ټوخي کوي او ګړی ته به ګوري شره بانک ته څومره ټایم پاتې یو قبایلي ته چا وي وی روجه نیسي وی نه روجه خو نه شم ګران کار وی تراوی کې وی نه خوب راځي وی پېشمنۍ کې وی پاسېدل لاته ګران وی روجه ماتی که وی آخر کابر کو نیم چه روجه ماتی دیدو دقا خلق تی چیالی که منز کمی نا روجه نیسی حج کمی جہا چرتا ملکم فتح کڑی رہ نا جلوس بو باسو ہا ہو یا رسول اللہ جاندہ بنی غر کو انکا دی بان خدای نا دی خوشا دا خلو بی ٹوخی دی نا دا شوری جلوسو نا یا دا بارفات کی دا مذہبی جلوسو نا دے انتشار پیدا کی کوی خپل عبادتو کې درود شریف وای منځونو کې نو انتشار بنان نه به فوج ته اجتی نه به نگرانو ته اجتی نو هر عبادت باندې د خپل ځای کې عبادت کې امن یا وا دویم دا چې چا جرم کړی هغه سزا ورکون پکار پاکستان کې مجرمانو ته سزا نشته خبر براشی بشرف دا بیانو که گورنر دا بیانو که وزیر دا بیانو که یو ددری رضی بیاناتی سال لیسی انکه مجرمانو نیسی پسرگن دا بانده ولی سزا و قصاص ورک دا پاکستان کی ولی امن داغل یو مجرمان بے پا میدان کی سزا کرد نو بے پا دا چا دا یعنی کولی شو تو یو سڑی پانسی کا قسم نی پٹولو خلقو تتار را دو یو سڑی نا لاس پری کر دی بے بس اغلو دی دل تا مجرمان اول خو پانسی کی گینا او فرض که په زرو دو زرو کې چرته د قتل په کیس کې د یو غریب سړي چې وکیل نو او د پیسو رسایي نو د پانسی یو کم پرې ولګېد نو په دننه د شپې پانسی کې کټ کې راوړي دا چاته پته نه لګي چې دا سړی هسپتال کې مړ دی او که د زړه دوره پرې راغلې وه او که څو هلکه په سرګند دی دغه کې چې پام کوه صدر کې به دکان ته وخېږي شاته به دننه موټر غایب وي هلک به دننه وتښتوي ولې دومره دوه لکه روپۍ راولېږي دا ملک دی دا مجرمون ایسا کار دی که قبائلی و که غیر قبائلی او اللہ اوڑی زورن گئی ما تنو سر زر آخب گاڑک مدرن وی ادھر کار میں جوڑا
اسپای تمه وسه چلې زه خو پیپم وې دا خلک د مخ کې شوکه کوي ما تاسو سره لپاره ناست دي وې یاره کوم دی ولونو به مو حکومت نشي ما زم درته وې ګله چې خدای او رسول درته اجازه کوي چې دا ګوله چې پچا باندې دا کا نو مجرم تک سزا ورکیده به ودا حالات خرابې دلنا هم مجرم د انګریزانو قانون دی الته په تپوس کې چې ټانګه چې ولاړه و د هغې خوله کوم طرف ته وه نو ګواه څو پدم خو نی مخکې نه ذهني طور سره تیار نه یې دا خو ته دې په جرم کې شریک حساب دی چې دې مخکې نه ذهني طور سره تیار او ټولو سیزونو ته یې کتل نو کله یې کته ووي چې د هغې اس پې مخ داسې او بل ته نه وي چې د اس پې مخ داسې به وي ګوی کې شک راغی دا غیر ضروري تپوسونه د وکالت نظام د حرام نو د دې وجه نه بدامني ده بدامنی د پاره دا دوه شرطه دي ښه د هر چا عبادت د خپل ځای کې بل ته د تکلیف نه رسوي زه د جماعتونو د اعلانات پرې خوښ نه وم ولې مړې په نوښار کې شوې دی دلته ته د مړې اعلان کې دلته څوک دي څوک به د خوب نه راپاسې زنانه به د خوب نه راپاسې او دا ډېر کم عقل شیخان سهار وختي سورت رحمان په لور فکر شروع کړي زناوره دا تا ته چا ویلي خو دلته څوک چاته څه ویلي نه شي ولې به خلک راپاسم دا تا ته چا وی چې خلک راپاسم دا د خدای ویلي دي که رسول ویلي دي خپل باپ بچ راپاسم خپله ښځه مانځل راپاسم څوک به نه جوړوي څوک به زنانی څوک به کتاب ګوري څوک به سي نو دا چغې سندرې چې څوک وایي دا سخت مجرمان دي که ذکر کوي هم مجرم دی ولې خلکو ته ذکر ثواب دی او خلکو ته تکلیف رسول حرام دی خدای اوري په پټه پایا کړه لو فکر ته ساجت نو دا غلط استعمال دا د کمقل شیخان دی او ټول اسلام بدنامي ایا چې دا قتل و مقاتله کې د چا په ګرجه ورشي د چا په چر د چا په امام بالا دا د اسلام نه خالی دا دا وخت کې د بی اندازې مجرم دی نو دا کار ښه کار نه دی خدای پاک دې تاسو مونږ وساتي خدای دې حکومت کې عقل او دین پیدا کړي مانځه نه ځان نه سجده نه راغلی او که اتفاقا چا داسې وکړه د خوشحالۍ خبر راغی یا صدا غم او سجده وکړه نو خیر دی خو عادت دې نه جوړوي بعضې خلک چې مونځ وکړي نو بیا سجده کوي دی ځان له عادت جوړ کړی نو دا بدعتو کې راځي ځکه حضور مبارک او صحابه د مانځه نه پس جدا سجده نه ده کړې نو موږ خو پاک دین نه وان چې کوم مانځه د دواړو جهانو سردار او دا ښکلې صحابه د هغه د مجلس خلک پرې تېر شوي دي هغې په دین پېدل قیامت وخت کې لاس تړل نه لاس به د الله اکبر نه پس تړی چې الله اکبر وایي نو لاس تړل لاړلی دی قیامت وخت کې لاس تړل نشته دا خو د مانځه خبره ده لمونځ کې خوالې داخلېږي چې الله اکبر وایي ما په هډ کوارټر کې ټېلیفون نوکری ده او کله جماعت اجازه تم راته نه او جماعت وخت کې ټېلیفون ناشې سه چلو ځکه نوکری ته مې خطر ده دوه کسان مقرر کړې خیر دی که ستا نوکری تیارې او تا لرکۍ نو جمع پرېږده بل جماعت ته لاړ شه اکثر جماعتونو کې فرق یا ځان لمونځ وکړه خو جمع قصدن پرېښودل نه مې پکړ د سړي ګورې کله خدای سره معاملې هغه انسان د هغه زړه و ایمان ته پرېږدي چې د خدای سره څه معامله ده او د ملا په فتوا نه ده که یو سړي داسې پیسې پیدا کړي چې مالک یې نه پیدا کېږي نو که دی فقیر وي خوړی شي په خپله دې وکړي او که مالدار یې نو خیرات دې کوي خو دا یاد لره که کله مالک پیدا شي بیا به ورکوي دا دې یاد لري زمون خورنه صفات نو په دې نه کوي زه دا فرنیچر کار کوم المارې جوړو د بار نه اډر راشي او ما ته معلوم وي چې د شراب لپاره المارې جوړوي که مسلمان یې مه کوه شرابو کې امداد مه کوه ورته زه دا نشم کولی خو
ಹೃದಯ ಬದಲನ್ನು ಅವರು ಊಸಿದಂತೆ. ನೀಕ ಯಾವಾಗ ಎರೆದ ಪದ ಮೇಲೆ ಮಾರಾಯಕ್ಕೆ ಶರಾಪಟ್ಟಿ ಜೋಡಿ ಹೃದಯ ಬದಲಾವಣೆ ನಕ್ಕದರ್ಕೆ ಕಪ್ಪ ಹೃದಯದ ಯಕೀನೋ ಇಮಾನಿ ಕ್ಯೂಸಿ ದ ಹೃದಯ ಲಾರ್ದ ಐಲಮ್ ಲಾರ್ದ ಅವಲ್ ಜಾಡು ಜಾನು ಸರ್ದಾರ್ ದ ಐಲಮ್ ಲಾರ್ದ ದ ಹೃದಯ ಲಾರು ನಮ್ಮ ಅರ್ಹಾನೋ ಕಮಾನ್ ಟೂಲ್ ವಲ ಎಸ್ಟೆ ಫಾರ್ ವರ್ಡ್ ಅಲ್ಕೋಹಳಿ ಪದೇ ದಾರು ಕಾನು ಪದೇ ಸಿಂಗ್ ಅಲ್ಕೋಹಲ್ ಹಕೀಕತ್ ಬದಲ್ಸಿ ಜಕದ ನಶೀದ ಪಾರ ಸುಖ್ನಿ ಇಸ್ತೇಮಾಲಿ ಪದವೇಕೆ ಅಪಿ ಅದವೈ ಮಹಫೂಜ ಸಾಧಿ ನುಕ್ಕ ಶರಾಬು ಹಕೀಕತ್ ಬದಲ್ಸಿ ನು ಬೇ ಪಾಕಿ ಲಕದ ಶರಾಬು ಚಾಟೇವಿ ಅವನ್ ಮಾಡ್ತದೆ ಕಿ ಹೋದ ಮಾಲ್ಗದೆ ಪಕ್ಕಿ ವಾಚು ಲಗಟೂಲ ಸರ್ಕಶ್ ಯಾದೇ ಒಕ್ಕೊಡ್ಕೋಳ್ ನಾವೇನ ನಶ ಖತಂಶಿ ಯಾದೆ ಪೂಫಲ್ ಪಕ್ಕಿ ವಾಚು ನಾ ವಾಡಕ ಬಾನಿಸಿ ನಾವೇ ಸರ ಶರಾಬ್ ಬೇ ಸರ್ಕೀವಿ ನಾವು ಸರ್ಕಾರ ಅವಾದ ಅವ್ ಶರಾಬ್ ಬಲಿತ್ತಿ ಒಂದು ಅಲ್ಕೊಂಡು ಹಕೀಕತ್ ಬದ್ಲೀವಿ ಇಸ್ತೇಮಾಲೆ ಅವಾದ ಸಡೆ ಒಲಾಡಿ ಪರಕೋಕೆ ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كذا ويلي شي خفخا ذكر دبار جان سردار موي او ربنا لك الحمد موي نو خير دامو فتا ستم دټولو نه مختصر مز خو دل کني سړي له ورزي او حديث ویلي نو چې کوم ذکرونه د دبار جان سردار ویلي او ویلي شي یادي ورته نو ویلي سوات مز خو ټول ذکر او دعا او خلق پیگی نا جنازہ بو کی بیوی کینے رونو دعا کو دا جنازہ سشیو دا سلورم تکبیر کٹولا دعا نو اللہ مغفر لحینا و میتنا خدای زمان مڑی بخی جمدی من بخی حاضر من بخی غائب من بخی نارینا من بخی زنانا من بخی او دا مڑی خدای و بخی او چی سوک جمدی ساتی پی ایمانی ساتی و چی وفات کے پر خدا کیولا دعا نا بیا دعا تا سارے ದೇಮ ದ್ವಾ ಖುದ ದ್ವಾಳ ಜಾನ ಸರ್ದಾರ ಜನಾದೇನ ಪಸ್ಕರ ದಿ ವರ್ತಿ ಕೀನೆ ಕೀನೆ ದಾದಾ ಕಮಕಲ್ ಶೇಖ ಬ್ಯಾ ದುಬಾರಸ್ ಕೀನೆ ವಾಲೆ ನಾ ಜನಾಜ ದ್ವಾನ ನಾ ಪಜೂರಿ ದಿನ ಜಾಂತ ಗ್ರಾನ ಕಮಸ ಶಲೀಲ ಜಿಕರ್ ವರಜಿ ಪಮಾನ್ಜ ಕೆ ಜಿಕನ್ ದ ದ್ವಾಳ ಜಾನ ಸರ್ದಾರ ನನಕಲ್ಲೆ ಅಂಗವೀರಿಶ್ ಜನಾಬತ್ ಕೆ ಜಿಕರ್ ಕೂಲೇಶ ಕುರಾನ್ ಶರೀಫ್ ಮನಾರೆ وی گنجی سری پاگے مسنوی وی اختو لگئی آگا ما تن نی معلوم اوکا سرمن کے دن ننو تی کنا او سرمن دی بار ہوئی زل نو پاک تے او سلوش داگے مسنوی وی اختو وی زل ضروری ندی چے دن نا سرمن تو برسی دل وی زمگا لاخا کی رواج دا دے چے کوئی دن کم نکاہ تڑی اور رخصتی وحکی نا یو نکاہ کافی دا اوکے تجدید کی نو خیر دے وہ دوبارہ نکاح تھا جتنی چی اوز نکاح تھا ملش ایک سڑی پہ یو خود باندھ سڑی باندھ ٹوپک کی دی تماچک کی دی چی طلاق واقع واقعی کی طلاق یعنی دا زور دی دی نیت پکی دا طلاق نہ کری چی ماں سے پرانستا پریم خود نو چی نیت پکی دا طلاق نی کری نو جمعن مذہب کی طلاق نہ واقع کی اور کنیت پکی دا طلاق ہو کی نو بے واقع کی چی او سوی خزا لارا اس تی نی کورتا اور پدرے او طلاق ہوئے طلاق کی نو یوں طلاق واقع کی یعنی اگر سر دوبارہ چی نکو تڑی نو بسوش ودا دا خزا اگر حلالی تے ضرورت نشتا چی در راقصتے نعمت کی پریتی نور اللہ نم سنگا کی خیر دے نور دخلے مخلوقم دے او دخلے صفتم دے خضر علیہ السلام جم دے دے کہ وفات مو خون دے دے کہ جم دی خودے دے راتا ہو پائی دا دیر فرضی قصی جو صوفیان جوڑی کڑی زکا محققین عالمان وی کہ جم دے بے دوارو جہان سردار مجلس تا والے نرات او که جم دی وین حضور مبارک باندې سه حالتون را اغلی ده جهان او هر پیغمبر نخده وعده غشت ده دری ما پارکی ذکر ده وید خد الله و میساق النبیین لما تب کتاب حکمه سم جان رسول الله لما ماکم
هر پیغمبر نہ خدای وعدہ مشتے دا کہ تم موجود ہے وہ رستنے پیغمبر راضی تبے امداد کے نو ولی نہ دینا ہے دین دا موسی او دا خضر علیہ السلام بیان پخپل کڑے دے حضور پاک بے اخر کہ وے کاش موسی علیہ السلام نے صبر کڑے وے چ مون تے دا نور قسم خدای بیان کرے نو دی وجہ دیر محققین عالمان وے لکہ سران چ نور پیغمبران وفات تے ام وفات تے اگر دا اخر سے کارا والا شریعت کو زمون کے شریعت نو پیغمبر خود یو قوم دا ہدایت او شریعت دا پار راضی ویم مجدد انسانی سے دا رہا دا چی دا چی سو کلس ہوئی نی دے روح ہوئی نی پہ انسانی سے رکھ کنی آگا وفات سا عالمان وی خود جم دے ساتن خود دے سا قطی دلیل نشت او اکثر چی سو کوئی نی کنا نو دا یا پیری وی یا سو شیطان وی یا ملیکہ وی اور توی زفلان کیم انم ورطواری نو سی مسلک دار چی خضر علیہ السلام بغیر دا عیسیٰ علیہ السلام چی انی مشلو حادیثو کی ذکر راگلے چی آگا براتلے دے قرآن شریف کیم دے اور دا خضر علیہ السلام دا جن سد دلیل نشتقاتی نا پا قرآن شریف کی نا پا حادیثو اور کسو کوئی منگلی دلی دے خضر لی دلی بے دی پوری او خبر را آیا دشت کنا نیک سلی دی ہوئی نی سرگیری سلی روانی بی ما خضر علیہ السلام ملی دے ز شام ته تیری منو دی علماء چې پر اثر اوس کلی مشه کو دی کټی کو دی لبه زور ورکاو ما دا اولی زور ورکاو وی دا مون دا ری دی چې د خضر علی السلام په کټه کو ته کې اډو کې نشتا ما زو په در توس په وب چې د خضر علی السلام دی دا فرضی خبره خلق مشوره کې نو یو سره دا سه په خس سړی پیښ دا خیال دی چې خضر علی السلام دا ستاسو د اطمینان لپاره نو هغه ته وایي صاحب ماته یو دعا وکړه وایي څه دعا درته وکړم وایي دا دعا راته وکړه چې خدای ډېر مال راکړي خوشحاله یم ډېر او اطمینان راته نصیب شي هغه وایي ډېره ښه دعا به درته وکړم خو ته وګوره چې د کوم سړي په شان دعا درته وکړه ماته یو سړی ووایه نو چې هغه شان دعا درته وکړه نو دې ګرځې ده کله یو مالدار وویني خوشحاله هغه ورته روړه زه په سلو غمو ناستی یم بل سڑے کارخانہ دار ہوئی نہیں اور تیزا ماں پشان مکی کے سب پنگسل غم نوخت ہے یہ دکاندار زرگر ہی نہیں دکھ جو زرگر ہے سامان ہم دے ورسا رہو ہیری دی ورسا رہا اور مرغلی دی دیو جواہرات تی اور خخ کل صحت ہے اور آلہ قیمتی دکان نو دیز لکی ہوئی چی دا سڑے خجرے تو دیو خوش آ رہا نو ورا گئے ورطوی رو یہ اشتیا خبر رہا تکو ما خضر علیہ السلام بھی دلے دے اور ما ورطوی چی ما تا دعاو کا چیز دیر خوشحال جن تیر کم ناغرا تویلی چیز چا پشان ہو کم ما تا یو سرے یاد کم نو ما تا تا دا ٹور نخخ کارے خوشحال نو کزو ور تا دوے مچستا پشان شمنو سنگا دے فخار اگر ور تا پام کھو گوارے ما یاد دگے ویزو خو پڑ بے غم اختے ہیں لازے کتا ستا ہم چار وقت شکر و باس وی سنگا ویو جینے خزا مکڑے وڈے رخشتا زپی عاشق اور دیر محبت میں ورسا ہے